درنو دوستانو سلامونه مې قبول کړي. ویل کیږي چې یو پیر یوې ښځې سره ناروا زیاتې کړې ده. دغه پیران چې د تعویز په بانه باندې ښځو سره ناروا کارونه کوي. د ویډیو تر اخره راسره پاتې شي، تاسو سره ویډیو هم شریکوم او دغه ښځې په خپل بیان کې څه ویلي دي دغه ټول بیان هم در سره شریکوم. چرته هم مزه موږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شي. درنو دوستانو د دې واقعې په باره کې ویل کیږي چې دا په پښتونخوا کې مخې ته راغلی ده، او په پښتونخوا کې یو علاقه کې چې یو پیر به ښځو ته تعویزونه کول او د تعویزونو په معنی باندې به ناروا کارونه هم ښځو سره کول، چې یوې ښځې دا جرأت کړی دی چې د ده د رسوا کولو دپاره هغې موبایل کیمره هم ایښې ده، او کله چې دې ظالم انسان ورسره ناروا کار کولو نو دغه هر څه یې ریکارډ کړي دي، د خپل سر نه یې دانګلي دي او دغه ویډیو یې ریکارډ کړې ده. چې دغه پیر تینه د دې په باره کې غوښتنه کوي چې ستا بچی نه کیږي نو ته ما سره داسې ناروا کار وکړه، بیا به ستا بچی پیدا شي. حالانکه دغه ښځې ورته د ځانه قمغله جوړه کړې وه او د هغې بچی هم و، خو بیا هم دغه ښځې نورو خلکو دپاره د یوې عبرت په طور باندې دا ویډیو جوړوله. خو وایي چې پیر راسره غلط کار نه دی کړی، نور یې هسې په لاس وهلی دی. نو قدرمنو، داسې واقعات او داسې حالات نن سبا شروع شوي دي چې دا یوازې په پښتونخوا کې نه، بلکې د پاکستان په مختلفو علاقو کې داسې جعلي خلک ناست دي چې هغوی د پیسو ګټه هم کوي، یعنی د تعویز په بانه باندې د ښځو نه پیسې هم اخلي، ورسره ورسره د ښځو نه دغسې ډیمانډونه هم کوي چې هغوی دوکه کوي، هغوی لږ میل کوي، ناروا کارونه ورسره کوي او په دې طریقه باندې د هغوی عزتونو سره لوبې کوي. د داسې خلکو په خلاف آواز اوچتول پکار دی چې داسې خلکو ته سخته سزا ورکړي، او چې هر ځای کې داسې جعلي پیران جعلي عاملان ناست وي نو پکار ده چې هغوی د هغه ځای نه وشړل شي او یا ورته عبرتناکه سزا ورکړل شي. د خان کلیک چینل د ویډیو د کتلو مو ډیره مننه کوم. زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم.